د افغان سولې په اړه د واشنگتن او اسلام آباد تازه لیدلوري عمران خان وایي د وسلوالو طالبانو او افغان حکومت ترمنځ د مخامخ خبرې پیل شي. موږ یوازې په افغانستان کې د سولې ټینګېدو ته هیله مند یو او د دغه هیواد د حکومت او طالبانو ترمنځ د خبرو پیلېدو غوښتونکي یو. له وسلوالو طالبانو څخه د واشنگتن غوښتنې د سولې له مذاکراتو به خبره کسان وایي امریکا متحده ایالتونو له وسلوالو طالبانو د تاوتریخوالو سفر کولو غوښتنه کړې. امریکایان بیا هغه خپلې خبرې نه یو څه پشا شوي دي. هغوی بیا طالبانو ته وایي چې تاسو چې مونږ کومه غوښتنه و د تجدد د کموالي هغه یا تاسو د هغه نه صحیح انګیرنه نه ده کړې یا مو صحیح ستاسو ذهن ته نه ده رسولې. او په چین کې د یو نوي تنفسي ویروس د پراختیا په اړه نړیوالې اندېښنې. بیجنګ د هیواد ووهان ولایت ته پر تګ راتګ بندیز لګولی ده. سلام د شپږو بجو خبری ټولګه ته ښه راغلاست. نن چهارشنبه د 1492 هجري لمریز کال د سلوغې دوامه او د 2020 میلادي کال د جنوري 22 نیټه ده. د هم پوره خبرونه ویان سید ادریس سادات. ولسمشر غنی د امریکا متحده ایالاتونو له ولسمشر ډونالډ ټرمپ سره د افغانستان پر وضعیت بحث او خبرې اترې کړې دي. د ولسمشر ویان صدیق صدیقي وایي ولسمشر غنی د داوس ناستې په څنډه کې له ډونالډ ټرمپ سره د افغانستان پر روان وضعیت، سولې او د سیمه ییز امنیت په تړاو خبرې کړې دي. تر دې مخکې د امریکا متحده ایالاتونو ولسمشر د پاکستان له صدر اعظم سره هم پر افغان سوله خبرې کړې. د پاکستان صدر اعظم وایي د افغان حکومت او وسلوالو طالبانو ترمنځ د مخامخ مذاکرات پیل شي. عمران خان د امریکا متحده ایالاتونو له ولسمشر ډونالډ ټرمپ سره د داووس اقتصادي غونډې په څنډه کې د لیدنې پر مهال وویل چې اسلام آباد او امریکا متحده ایالات د افغان سولې په تړاو یو دریز لري او پاکستان به د افغانستان د سولې له بهیر سره مرسته وکړي. په دې ناسته کې دواړو لورو پر افغان سولې سربیره پر سیمه ییز امنیت، د کشمیر او نورو سرحدي مسایلو په تړاو بحث او خبرې اترې وکړي. دوه کې د سولې مذاکرات چې د توافقنامې په تړاو د دواړو خواوو ترمنځ خبرې روانې دي، د پاکستان صدر اعظم د طالبانو او افغان حکومت ترمنځ د سولې د مخامخ خبرو غوښتنه کوي. عمران خان د امریکا متحده ایالاتو له ولسمشر ډونالډ ټرمپ سره د لیدنې پر مهال وایي د افغان سولې له هڅو کلک ملاتړ کوي، ځکه د افغانستان مسلې امریکا او پاکستان دواړه اندېښمن کړي دي. عمران خان وایي هیله لري د طالبانو او افغان حکومت ترمنځ مخامخ خبرې پیل او افغانستان کې سوله ټینګه شي. Issues we want to talk about. اصلی موضوع د افغانستان ده، ځکه چې امریکا او پاکستان یې اندېښمن کړي دي. له نیکه مرغه چې په دې اړه یو دریز لرو او هم نظره یو، موږ یوازې په افغانستان کې د سولې ټینګېدو ته هیله مند یو او د دغه هیواد د حکومت او طالبانو ترمنځ د خبرو پیلېدو غوښتونکي یو. ولسمشر ټرمپ په دغه لیدنه کې ویلي چې د امریکا او پاکستان اړیکې تر بل هر وخت ښې شوي او مخکې په دغه اندازه نه وي نږدې شوي. ټرمپ مستقیما ډیورنډ کرښې ته له اشارې پرته له عمران خان سره په ناسته کې ویلي چې امریکا د کشمیر پر سر د پاکستان او هند ترمنځ جنجالونه له نږدې څاري او تیار دي چې له پاکستان سره د سرحدي ستونزو په حل کې مرسته وکړي. زه او د پاکستان صدر اعظم به پر سوداګرۍ سره خبرې وکړو، پر نورو مسلو به هم خبرې وکړو چې سوداګري بیخي ډیره مهمه ده. موږ تر پخوا ډیره راکړه ورکړه سره کوو. موږ د پولو پر موضوع او د کشمیر پر مسله هم غږیږو چې د پاکستان او هند ترمنځ څه تیریږي او موږ څه مرسته کولی شو. په یقین سره چې موږ به مرسته وکړو. موږ دا موضوع له نږدې تعقیب او څارلې ده.
د سولې مذاکراتو او سرحدي مسایلو په تړاو د امریکا د ولسمشر او د پاکستان صدر اعظم خبرې داسې مهال دي چې پاکستان له افغانستان او هند سره د پولو پر سر ستونزه لري. پاکستان په غیر قانوني توګه پر ډیورنډ کرښه اغزان سیم تیر کړی او د کرښې د دواړو غاړو خلکو غبرګونونه راپارولي دي. په تیرو دوه ورځو کې د واشنگټن او وسلوالو طالبانو ترمنځ مذاکراتو کې مهم پرمختګ نه ده شوی. په دوحه کې د امریکا متحده ایالاتونو وسلوالو طالبانو ترمنځ د مذاکراتو له جریانه با خبره کسان وی وروسته له هغې چې وسلوالو طالبانو امریکایي لوري ته د تاوتریخوالو د کمولو طرحه وسپارله، اوس واشنگټن له وسلوالو طالبانو غواړي چې تاوتریخوالی او جګړه صفر کړي. دوی وایي وسلوالو طالبانو دا غوښتنه ځکه رد کړې چې دې ته ورته غوښتنه افغان حکومت هم کړې ده. بلخوا د وسلوالو طالبانو ویان ذبیح الله مجاهد له بلومبرګ سره په یوه تازه مرکه کې ویلي د دوهې مذاکرات له پرمختګونو سره مخ دي او دواړو خواوو د ځواکونو پر وتلو هوکړه کړې ده. دوحه کې د طالبانو او متحده ایالاتو ترمنځ د سولې خبرو کې له تیرو دوو ورځو راهیسې مهم پرمختګ نه دی شوی. د مذاکراتو له جریان څخه با خبره کسانو کابل نیوز ته وویل وروسته له هغه چې طالبانو په لویو ښارونو کې د تشدد او جنگ د کموالي طرحه له امریکایي لوري سره شریکه کړه، اوس امریکایي پلاوی له طالبانو نورې غوښتنې کړي دي. د سولې له جریان څخه باخبره کسان وایي چې طالبانو د امریکا تازه خواست نه دی منلی او هغه یې د افغان حکومت غوښتنه بللې. امریکایان بیا هغه خپلې خبرې نه یو څه په شا شوي دي. هغوی د طالبانو ته وایي چې تاسو چې مونږ کومه غوښتنه و د تشدد د کموالي هغه یا تاسو د هغه نه صحیح انګیرنه نه ده کړې یا مو صحیح ستاسو ذهن ته نه ده رسولې. مونږ غواړو چې دغه تشدد کموالی باید په یو تشدد په بخی صفر درجه تر وستلو باندې واوړي، خو طالبان وایي چې دا د افغان حکومت غوښتنه ده. په ورته مهال د سیاسي چارو شنون کې وایي چې د طالبانو او امریکا ترمنځ لسم پړاو مذاکرات چې برخلیک ټاکونکي هم یادیږي د تازه پیشنهادونو وړاندې کول مشکل جوړونکي بولي. دوی وایي امریکا خپل مخکینی شرطونه پر ځای کړي او اوس یې نوي شرطونه طالبانو ته وړاندې کړي دي چې دغه چاره پر مذاکراتو د بے باورۍ سیوري غوړولای دی. اوس لیدل کیږي چې یو ځل بیا امریکایان د نوو شرایطو سره مخ ته کیږي، هغه اورکم یا د تشدد کموالی هم نه مني. نو دغه ټول مسائل د دې باعث شوی دي چې دغه پروسه کې د طالبانو او د امریکایانو ترمنځ یو څه د بې اعتمادۍ فضا حاکمه شي. د امریکایانو تاکید تر اوسه هم چې لیدل کېدل پر اوربند و چې باید سرتاسري اوربند اعلان شي او لږ وروسته بیا هوکړه لیک لاسلیک شي. خو د طالبانو بیان ذبیح الله مجاهد بلومبرګ سره په خپله تازه مرکه کې ویلي چې د دوحې مذاکرات له پرمختګونو سره مخ دي او دواړو خواوو د ځواکونو پر وتلو هوکړه کړې. نوموړی وایي چې د دې توافق پر اساس به 15,000 بهرني سرتیري په لومړیو څلور نیمو میاشتو کې له افغانستان څخه ووزي او ښایي ډیر ژر د سولې هوکړه لاسلیک شي. په همدې حال کې به جیمز کننګهام وایي د امریکا متحده ایالاتونو وسلوالو طالبانو هوکړه له افغان حکومت سره مخامخ خبرو ته لار پرانیزي. په افغانستان کې د امریکا متحده ایالاتونو پخوانی سفیر له امریکا غږ سره په یوې ځانګړې مرکه کې ویلي هیله مند دی چې دغه هوکړه د افغان حکومت او وسلوالو طالبانو د مستقیمو خبرو اترو د پیل لامل شي. نوموړی وایي د دې ټولې پروسې هدف دا دی چې د افغان حکومت او وسلوالو طالبانو ترمنځ په مستقیم ډول او ژر د خبرو اترو زمینه مساعده شي. په جرمني کې د سولې بین الافغاني غونډه د امریکا متحده ایالاتونو او وسلوالو طالبانو ترمنځ د سولې هوکړې تر لاسلیک وروسته جوړیږي. پخواني طالب چارواکي وایي د سولې هوکړې په لاسلیک کې ځنډ د پلاوي نه ټاکل کېدل او ځینې نور مسایل هغه څه دي چې د دې ناستې د جوړېدو په تړاو څه نه شي ویلی. خو د جرمني ځانګړی استازی مارکس پوتزل چې په کابل ته راغلی په جرمني کې د جوړېدونکي بین الافغاني ناستې په تړاو سلا مشورې روانې کړې دي. یو شمېر سیاسي اعضاب چې په همدې تړاو له پوتزل سره لیدلي وایي د امریکا متحده ایالاتونو وسلوالو طالبانو ترمنځ له نهایي توافق 15 ورځې وروسته به یادناسته د جرمني په برلین کې جوړ شي.
دا افغان سولې په تړاو له قطر او مسکو وروسته ټاکل شوی دی چې یو بل ورته ناسته چې هدف یې بین الافغاني مذاکراتو ته لاره برابرول دی د جرمني په برلین کې ترسره شي. د افغانستان لپاره د جرمني ځانګړي استازي د دې ناستې د جوړېدو لپاره له څو ورځو راهیسې په کابل کې له حکومتي چارواکو او افغان سیاستوالو سره لیدنې کتنې پیل کړې دي. پاکستان کې د افغانستان پخوانی سفیر عمر زاخلوال چې د جرمني له ځانګړي استازي سره مجلس کړی وایي چې دغه ناسته به د مارچ په لومړیو کې جوړه شي او د طالبانو، افغان حکومت او نور افغانانو ترمنځ به مذاکراتو ته فرصت برابر کړي. د جرمنی چې کوم نیت لري چې د مارچ په پیل کې یو کانفرنس جوړ شي، دغه یو فرصت صحیح دی چې طالبان حکومت نور سیاسي اړخونه کینی او په سوله باندې بحث وکړي، په آبادوی بحث وکړي، مخکې څنګه ځي. دغه ناستې مخکې شوي په ماسکو کې دوه ځلې، په قطر کې یو ځل. په ورته مهال یو شمېر سیاسي احزاب او پخواني طالب چارواکي وایي یاد ناسته به د امریکا او طالبانو ترمنځ له نهایي توافق وروسته ترسره شي چې پخواني چارواکي، سیاسي احزاب، دینی عالمان او مدني فعالان به پکې ګډون وکړي. یو غټه غونډه چې 200 کسان شاوخوا، نو په هغه کې سیاسي چې څومره دي، مثلا د حکومت دولتي چارواکي، پخوانی چارواکي، چې په هغه باندې به بحث کېږي چې دا اداره سوله به څوک تطبیقوي. دا کمیسیونونه دواړه به فیصله وکړي چې داسې یو 200 مشران دي کېني او فیصله دې وکړي. دا کله چې مصوبه یا مسوده لاسلیک کېږي، بیا به په دې باندې ځای به معلومېږي چې په کوم ځای کې اوسي. نو دا به تر وخته مخکې چې زه ووایم، د سولې له روانو مذاکراتو با خبره کسان وایي چې په برلین کې د برګهاف فاونډیشن له لوري د بین الافغاني مفاهیمې ناسته به د امریکا او طالبانو ترمنځ د سولې هوکړې تر لاسلیک وروسته جوړه شي او په دې ناسته کې به د بین الافغاني مذاکراتو لپاره زمینه سازي وشي. ولسی جرګې د اعتراضونو په اوج کې د 1399 مالی کال بودیجه تصویب کړه. ولسی جرګې د 1399 کال مالی بودیجه په داسې حال کې تصویب کړه چې ځینو وکیلانو د بودیجه پر نامو توازنوالي او احتیاطي کوډونو ته د زیاتو پیسو په تړاو ونې وکیل لرلې. د ولسی جرګې ځینې غړي د ولسی جرګې پر مالی او بودیجه چارو کمیسیون نیوکه کوي چې له حکومت سره په جوړ جوړی د بودیجې سند کې ځینو وکیلانو ته مشخصې پروژې په پام کې نیولې دي. د بودیجې اجرا کول قانون د ملي بودیجې زمیمه ده او د دې قانون 22مه ماده له مخې د ولسی جرګې مالی او بودیجې چارو کمیسیون له اجازه پرته له نورو کوډونو یو نوی کوډ ته پیسې نشي انتقالولای. ولسی جرګې د 1399 مالی کال بودیجې طرحه تر یو میاشتنی غور وروسته په داسې حال کې تصویب کړه چې د دې جرګې ځینو غړو بودیجه نامتوازنه او ناعادلانه وبلله. قرار گزارش منشی صاحبا 101 کارت سبز، 45 کارت سرخ، 24 کارت ممتنع سفید با اکثریت آرا تایید شد. وکیلان د ولسی جرګې مالی او بودیجی چارو کمیسون باندې نیوکه کوي چې له حکومت سره د بودیجی پر سر معامله او جوړ جاړی کړای. ځینو وکیلانو ته و یا نه پروژې ورکړی دي، خو ځینو ته یو پروژه هم نه دا ورکړی. وکیلان ست چې هغه ته 15 پروژې نیولې، دس وکیلان ست چې هغه ته اتنی ولې، او دس وکیلان ست چې هغه ته یوم نه دنی ولې. منګ ته د څلور د سولایتو گزارش را مخ کی او اغه نه دی بعد بیا د بودیجی گزارش وړاندې کی. که دوی راضی، دوی منګ ته ټول معلوم دی، ټول وکیل صاحبانو ته معلوم دی چې دوی ورسره ماملي کړی دی او دغلته د ماملو په سر باندې منګ باندې دغلته رایګيري کوي او بودیجه را باندې پاس کوي. نو بودیجه ټوله له فساد نه ډکه ده. در شروع سال دوم تقنینی باید اعضای کمیسیون مالی و بودیجه از نو رای گیری شوه، به خاطر که اعضای کمیسیون مالی و بودیجه ملی عمل نکردند در این بودیجه که همه وکلا شکایت داره. د ولسی جرګې ځینی غړي د بودیجې پر ادولو باندې ټینګار کوي. دوی وایي تیر 15 کاله د ولسمشر غنی د حکومت د کابینې غړي تر 80% پورې سرپرستان وو او 122 وزیران تغییر او تبدیل کړي دي. خو په خبرې د پخانی ولسمشر حامد کرزی لومړی دوره کې 43 ځله او دویمه دوره کې 50 ځله کابینې کې بدلون راغلی وو.
در اصل حکومت وجود ندارد، یک اداره است. چرا یک اداره است؟ شما ببینین 70% کابینه حکومت سرپرست است. در 5 سال حکومت آقای اشرف غنی 122 وزیر تغییر و تبدیل شده. در دوره اول آقای کرزی 43 وزیر تغییر تبدیل شده. در دوره دوم آقای کرزی 57 نفر تغییر تبدیل شده. کمیسیون مالی و بودجه خوب بیچاره به اختیار از اینا نیست. وزارت مالیه هرچی میکنن. ما 3 روز رفتیم صحبتای خود کردیم، گپ ما را کسی ارزش نداد. وقتی که ارزش نداد ما اصالتای قانونی خود کار میکنیم، ردش میکنیم. په ورته محل د ولسی جرګې د مالی او بودیجی چارو کمیسون غړي وای د بودیجی اجرا کولو قانون د 22مې ماده پر اساس له نورو کوډونو یو نویم کوډ ته د پیسو انتقالول د مالی او بودیجی چارو کمیسون له اجازه پرته ممکن ندی. بودجه یک از قوانین بسیار مهم هست. ما وقتی که بودجه رو میاریم در پارلمان، او هم همزمینی بودجه است. 52 ماده داره که مستقیما ماده 22 از او قید کرده که تعدیل از سایر کتاب کد 91 جایز نیست مگر اینکه اجازه کمیسیون ملی و بودجه رو بگیره. بنابراین یک قید اونجا مشخص شده و به عنوان قانون امروز پاس شد. د 1999 مالی کال بودجه 328 میلیارد افغانۍ ده، چې 298 میلیارد عادي او 193 میلیارد پرمختیایي بودجه ده، چې 12.5 میلیارد افغانۍ کسر لري او 20% عادي او پرمختیایي بودجه د نړیوال ټولنې مرستې جوړوي. ولسی جرګه په داسې حال کې د 1999 مالی کال بودجه تصویبوي چې له دې وړاندې څارونکو بنسټونو بودجه نیمګړې بللې وه. د امر ساتور د وژلو په تړاو حقیقت موندونکو حکومتي پلاوی کمپاین دی. د ولسی جرګې رئیس وایي ځکه په پلازمینه کابل کې د جمعیت اسلامي ګوند په خوانی قومندان امر ساتور د وژنې لپاره حقیقت موندونکو پلاوی وټاکه چې حکومتي پلاوی کمپاین وو، خو د ولسی جرګې هغه غړي چې د ولسمشر غني له خوا د یادې قضیه څېړلو لپاره د ټاکل شوي پلاوی غړي دی وایي د دوی موندنې ښیي چې د ولسی جرګې رئیس په یاده قضیه کې ښکېل دی ځکه د دوی د څېړنو مخه نیسي. د ولسی جرګې رئیس د دې جرګې نننۍ عمومي ناستې ته د خبرو پر مهال وویل چې په پلازمینې کابل کې یې د جمعیت اسلامي ګوند پخواني قومندان امیر ستار وژل کېدو قضیې څېړلو لپاره ځکه حقیقت موندونکی پلاوی وټاکه چې د حکومت له لورې ټاکل شوی هیئت کمپاینی وو. میر رحمان رحمانی وایي له تیرو 12 کلونو راهیسې د امیر ستار په ضد توطیې روانې وي او د حکومت له لورې د ټاکل شوي پلاوي غړي هم د نوموړي د رقیبانو له ډلې دي. متاسفانه که 10 سال د سیسه او توطیې مخالفینش رقبای سیاسیش دوسیه زیر از دوسیه مراقبت تا به دوسیه لیتری تبدیل کردن و خائنانه به شهادت رساندنش. 6 روز پیش امیر ستار برای من صحبت کرد و جنگ کجا آغاز شده بود بین برادرش و قماندان دادلا. آیاتی که تعیین شده همون قماندان دادلا مربوط همون گروه است. بنان آیاتی که تعیین شده از حکومت کمپاینی است. ما آیات حقیقت‌یاب تعیین کردیم. ما منتظر تحقیق آیات حقیقت‌یاب هستیم با صفت موکل ما. خود ولسی جرګې غړی حبیب افغان چې د حکومت له لورې د یادې قضیې لپاره د ټاکل شوي څېړونکو پلاوی غړی دی د ولسی جرګې رئیس په یاده قضیه کې ښکېل بولي. نوموړی وایي د ولسی جرګې رئیس څو موده وړاندې د غوربند خلکو اعتراض وروسته د ملي امنیت ریاست څخه د امیر ستار د نیولو غوښتنه کړې وه. د امیر ستار په قضیه کې رئیس جمهور د بغلان وکیل کوچانو نه زه او د کافیسا وکیلانو نه اجی صاحب اقبال اجی مرداد او دودن جنرالان متقاعد چې عیب سالنګی ده قسیم جنگل باغ د پروان ده دا جناب رئیس جمهور آیات و ټاکل. اما د پارلمان د افغانستان نه اجی سمی رحمان بل حیات را لیږلی ده. له دې معلومیږي چې د امیر ستار په قضیه کې دلته نور خلق دخیل دي، ولی چې په د غوربن خلچ اعتراض ته راغلي وو او د رئیس د ولسي جرګې ته رئیس د ولسي جرګې له همدې ځای نه زنګ وهلی ده چې امیر ستار دزګیر کوي. موږ په تحقیقاتو کې راویستلی دي.
د ولسی جرګې له لوري د ټاکل شوی حقیقت موندون کې پلاوی غړي وای هیڅ دلیل د دوی د کار معنی نشي کېدای او حکومتي پلاوی دی د دوی د کار مخنه نیسی. ما مانع بررسی هیئت حقیقت یاب را که حکومت توظیف کرده مانع از اون نیستیم و نمیشیم، اما انتظار داریم که گروه هیئت حقیقت یاب و هم مانع ما نشه. ابعاد گسترده اداره ای عملیات و یک پروسه بسیار بغرنج است، این مدت ها کار داره که باید ما این بررسی های خود جدی به اتمام برسانیم، چون امروز آخرین اجلاس است. ما خواستیم به اطلاع شما و اذهان عامه برسانیم که از طریق کمیسیون امنیت داخلی بررسی ها به شکل جدی مسلکی آغاز شده و انشاءالله ما بعد از اینکه گزارش های خود به اتمام رساندیم تا یک کنفرانس مطبوعاتی به سمع مردم افغانستان رسانده می شود. د ولسی جرګې او حکومت حیاتونو ترمنځ د امیر ستار د وژنې قضیې څېړلو په سر اختلافات په داسې حال کې راپورته کیږي چې د ولسی جرګې ټاکل شوی حقیقت موندونکی پلاوی وای یا د قضیه پراخ آباد لري چې د څېړنو له تکمیل وروسته به د یو مطبوعاتي کنفرانس په ترڅ کې نتایج په ډاګه کړي. د یوې تازه نظر پوښتنې پایلې ښیي چې د افغانستان لوی اکثریت د سولې هڅو ته خوشبین دي. دغه نظر پوښتنه چې د فدرېشن بیبرت آلمانی بنیاد او د افغانستان سیاسي ډلې لخوا شوې پکې راغلي چې د افغانستان 60% وګړي د سولې د روانو هڅو پایلو ته خوشبین دي، 10% اندېښنه لري او 10% ناخوښه دي. د یاد بنسټ چارواکي وایي دوی باید خپلې د نظر پوښتنې راپور د سولې په برخه کې له ښکېلو خواوو سره شریک کړي. دوحه کې د طالبانو او متحده ایالاتو ترمنځ د سولې مذاکرات چې په خپل برخلیک ټاکونکي پړاو کې دي په کور دننه هم ورته د خوشبینیو کچه لوړه ده. د وی تازه نظر پوښتنې پایلې چې د فدریشن ایبرت آلمانی بنیاد او د افغانستان سیاسي ډلې له لوري ترسره شوې ښیي چې د افغانستان 60% وګړي د سولې روانو هڅو پایلو ته خوشبین دي. په دې نظر پوښتنه کې راغلي چې یوازې 10% خلک دغو هڅو ته خوشبین نه دي. خوشبینی حدود 60% اگر آدم در مجموع در نظر بگیره، باقی ماندان بدبین نیستن، یعنی آدم نمیتونه بگه یک 60% خوشبین هستن 40% بدبین. از این 40% که خوشبین نیستن یک تعدادشان نگران هستن و شاید حدود فقط 10% مردم خوشبین نیستن، بدبین هستن، ولی باقی مانده نگرانی دارن. د دې نظر پوښتنې ترسره کوونکی وایي چې په دې نظر پوښتنه کې د افغانستان د ډیرو خلکو نظریات اخیستل شوی دي. دوی وایي چې د سولې ترڅنګ د امنیت، اقتصاد، ګاونډیو هیوادونو سره د روابطو او نورو مسایلو په تړاو هم د خلکو نظریات اخیستل شوی او ډیر ژر به خپل دغه راپور د سولې برخه کې له کلو غاړو سره شریک کړي. مردم در همه ازی بحثایی که ما داشتیم یا در نظرخواهی که انجام شد به این نکته تاکید داشتن که این صلح و سرنوشت ما را تعیین میکنه، این صلح و سرنوشت مردم از این سرزمین تعیین میکنه و نظر ما و پیشنهاد ما و دیدگاه ما باید که به صورت جدی شنیده شد که بدبختانه تا هنوز نشد. حالا ما برنامه داریم که گزارش را با کسایی که در مذاکرات صلح طرف هستن از داخلی و خارجی شریک بسازیم. بایدگی که به طور مثال پاکستانی ها چه فکر میکنن؟ ما مسئله طالبان را مطرح میکنیم که یا کی باید گپ بزنن کی باید گپ نزنن. همیشه در فکر ما باشه که پاکستانی هم در روی که طالبان با کی گپ بزنن کی گپ نزنن یک نقش بسیار کلان دارن. نخست وزیرشان با دیدار با هم تاکید کرد که طالبان حکومت افغانستان آغاز شد. پس ما فکر میکنم که وقتی که نخست وزیر پاکستانی گپ میزنه ما ظاهرا به مو طرف نزدیک شدیم که باید این صحبت ها صورت بگیره. د سولې په تړاو دغه نظر پوښتنه داسې مهال خپریږي چې تازه د پاکستان صدر اعظم عمران خان له ډونالډ ټرمپ سره د لیدنې پر مهال د طالبانو او افغان حکومت ترمنځ د مخامخ مذاکراتو غوښتنه کړې. بهرنی خبرونه تر ځان وروسته وړاندې کیږي. با
بیا هم خراغ لاسته و دا همچو بحرانی خبرونه. دا چین حکومت خلکو تا سپارختنه کرده چه وحان ولایت تا لطاگ را تاگه داده وکدی. پا دا ولایت که تنفسی ناروغه یا ویروس پیدا شوه چه تر او سای نه کسان وجلی و دا چین پا دیر لسو ولایتونه که چلور سو سلویخت کسان نیولی دی. اندیخنه داده چه داشمرخایی تر دی لوار ویزه که تر او سا تو لخته کسان ندی ثبت شوی. پا ورته وخت کې د چین له وهان امریکا متحده ایالاتونو ته په یو ستون شوي کس او دغه راز تایلند، تایوان، جاپان او سویلي کوریا که هم د دې تنفسي ویروس پیښې ثبت شوي دي. روسیه، هند، بنګلادیش، استرالیا او ګڼ نور هیوادونو بیا چین ته پر تګ راتګ روغتیایي څارنه ډېره کړې ده. د امریکا متحده ایالاتونو مشرانو جرګې تر دیارلس ساعته له انجمن بحث وروسته د ولسمشر ډونالډ ټرمپ د استیضا د څرنګوالي په اړه د اصولو پر ټاکلو هوکړه وکړه. ډیموکرات سناتورانو د ولسمشر ټرمپ له مدافع وکیلانو سره د دې پروسې پر سر لفظي شخړې وکړې او جمهوري پالانو بیا په دې قضیه کې د نورو شاهدانو د رامخته کېدو غوښتنه رد کړه. ټرمپ د امریکا متحده ایالاتونو په تاریخ کې دریم ولسمشر دی چې د استیضا پروسه یې پیل شوې ده. هغه پر دې تورن ده چې د متحده ایالاتونو د ولسمشرۍ له صلاحیته یې ناوړه ګټه اخیستې او په دې تړاو یې د کانګرس د څېړنو د اخفال هڅه کړې ده. ایران یو وار بیا د 2015 میلادي کال له اټومي توافقه د وتلو ګواښ وکړ. د ایران ولسمشر د دفتر رئیس ویلي که د دوی د اټومي پروګرام قضیه د ملګرو ملتونو امنیت شورا ته راجع شوه نو هیواد ښایي د 2015 میلادي کال له اټومي توافقه د وتلو پر انتخاب هم غور وکړي. تر دې وړاندې د دې هیواد بهرنیو چارو وزیر جواد ظریف د اټومي وسلو د نه پراختیا له تړونه د وتلو ګواښ کړی و. تهران د خبرداری داسې مهال ورکړی چې برېټانیا، فرانسې او جرمني ویلي د 2015 میلادي کال په اټومي هوکړه کې د ایران د عمل د ارزونې قضیه امنیت شورا ته وړاندې کوي. او د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین د صدراعظم دیمیتری مدودوف له استعفا وروسته نوې کابینه اعلان کړه. په نوې کابینه کې د بهرنیو او دفاع وزیرانو په ګډون مهم او کلیدي چارواکي چې پوتین ته ډېر نږدې دي په خپل ځای پاتې دي. پوتین روانه اونۍ په اساسي قانون کې نوي تعدیلات راوستل چې پارلمان هم تایید کړل. له دغو تعدیلاتو داسې ښکاري چې ګواکې دغه 18 کلن سیاستوال غواړي په 2024 میلادي کال کې د ولسمشرۍ تر روانې 4مې دورې وروسته هم په واک کې پاتې شي. له دې سره سم خبري ټولګه په همدې ځای پای ته رسیږي. له ملتیا مننه کوم. تر بیا د خدای پامان.